امریکایانو سره روان کړي او څنګه بیا خلک حیران کړل. تازه یې څه ویلي او څه کول غواړي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. له ډېرو چڼو کشمکش وروسته بالاخره د امریکا ولسمشر جو بایډن 2 ورځې وړاندې اعلان وکړ چې د سپټمبر میاشت کې به خپل ټول سرتیري له افغانستانه وباسي. خو اوس تازه د امریکا دفاع وزارت ویلي چې دوی افغانستان ته تازه دمې سرتیري رالیږي. د امریکا دفاع وزارت ویلي چې دغه سرتیري د خپلو سرتیرو تر بشپړ ایستلو مخکې افغانستان ته رالیږي چې دنده به یې له افغانستانه د سرتیرو د ایستلو پر مهال د امنیت تامین وي. پینټاګون افغانستان ته د نورو سرتیرو د استولو د نیټې او کره شمېر په اړه څه نه دي ویلي چې کله او څومره سرتیري افغانستان ته لیږي. د امریکا د دفاع وزارت دغې پرېکړې خلک یو څه ګنګس کړي چې له یوې خوا د سرتیرو د ایستلو اعلان کیږي. د افغانستان حکومت هم په وتلو کې د همکارۍ ډاډ ورکوي، خو په سبا یې امریکا اعلان کوي چې تازه دمې ځواکونه افغانستان ته لیږي. په هر حال په 2020 کال کې د امریکا او طالبانو د تړون له مخې بهرني ځواکونه باید د مۍ تر لومړۍ نیټې له افغانستانه وتلي وای، خو امریکا اعلان وکړ چې ځواکونه به د سپټمبر تر 11مې نیټې له افغانستانه وباسي. که څه هم امریکا ښکاره ونه ویل چې ولې سرتیري وروسته وباسي، خو ځینو چارواکو یې ویلي وو چې د لوژستیکي ستونزو له امله ځواکونه تر مۍ میاشتې له افغانستانه نشي وباسلی. خو د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار چې نن یو خبري کنفرانس ته وینا کوله وویل له افغانستانه د امریکایي سرتیرو په ایستلو کې ځنډ د لوژستیکي ستونزو له امله نه بلکې د سیاسي دلایلو له امله رامنځته شو. په هر حال د افغانستان د حکومت چارواکي بیا وایي چې د امریکا پرېکړې ته احترام کوي او دوی دلته د بهرنیو ځواکونو حضور ته اړتیا نه لري او د دغو ځواکونو خوندي وتلو کې به حتی له امریکا سره همکاري هم وکړي. په هر حال تاسو دغې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کمنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لیا بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.